السلام علیکم. زما نوم زبیر دی. زه د فقیر آباد اوسېدونکی یم، زریاب کالونی. چې تاسو ته پته ده نن سبا لوډ شیډینګ زیات دی او بجلی هم ګرانه ده. دې دپاره مونږ فیصله وکړله چې سولر ولګو. مونږ مختلف کمپنیو سره رابطه وکړله. دې نه مونږ ته چې کوم ښه ورېږي نانو ارت ګرین انرژي، دې دپاره مونږ نانو ارت ګرین سره رابطه وکړله او هغوی راله زموږ د کور سروې وکړه. هغوی مونږ ته وویلې چې هغوی ستاسو دپاره به 10 کیلو واټ سیسټم کافي وي. هغوی راغلل او موږ ته له 10 کیلو واټ سیسټم دی په 2 ورځو کې ولګاو. الحمدلله زموږ بیلونه هم بیخي کم شوي دي او بجلی نه هم بیخي نه خبرېږو چې څه ټیم راغله څه ټیم لاړه، دې نه بیخي نه خبرېږو. خو تاسو سولر سیسټم لګول غواړئ نو تاسو نانو ارت ګرین انرژي سره رابطه وکړئ.